کله چې الله رب العزت له فحشا څخه د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام کیسه بیانوي نو هلته په څرګنده توګه ښکاري چې له فحشا څخه د یوسف علیه السلام د خلاصون یوازینی لامل د هغه اخلاص او پاکي ده. الله رب العزت فرمایي ولقد همت به وهم بها لولا ان رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصین. الله رب العزت فرمایي هغه ښځه د هغه خواته ورمخکې شوه او یوسف علیه الصلاة والسلام به هم د هغې لورې ته ورمخکې شوی وای که د خپل رب برهان یې نه وی لیدلی. داسې وشول تر څو موږ له هغه نه بدي او بېحیایي لرې کړو. په حقیقت کې یوسف علیه الصلاة والسلام زموږ له غوره کړي شوو بندګانو څخه و. قدرمنو اوریدونکو که یوسف علیه الصلاة والسلام مخلص نه وای نو له فحشا څخه یې ځان نشو ژغورلی، ځکه یوسف علیه الصلاة والسلام مخلص و او په خپل اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه نو فحشا ته کله هم نه نږدې کېده. په دې توګه قدرمنو اوریدونکو هغه ځوانان چې وایي شپه او ورځ له فتنو او ازمیښتونو سره لاس او ګریوان دي، شپه او ورځ له داسې کسانو سره مخ کیږي چې د فحشا او منکراتو ته یې اړباسي او بالاخره په یو ناوړه او نامناسب ځای کې په دنده بوخت وي، هغوی باید له یوسف علیه الصلاة والسلام نه زده کړه وکړي. موږ دغه کسانو ته سپارښتنه کوو چې د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام نه دې زده کړي او خپل زړونه دې صرف د خدای لپاره پاک کړي، د خدای لپاره دې ژوند وکړي. که دا کار وکړه نو له شک پرته چې الله به یې هماغسې وژغوري لکه چې یوسف علیه الصلاة والسلام الله ژغورلی و. یوسف علیه السلام د الله په عبادت سره، د الله په طاعت سره او په هغو کې په اخلاص سره د خپل زړه ساتنه او پالنه کړې وه نو الله د فحشا نه وساته. الله رب العزت فرمایي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء انه من عبادنا المخلصین. داسې وشول چې موږ له هغه نه بدي او بېحیایي لرې کړو. په حقیقت کې هغه زموږ له غوره کړې شوو بندګانو څخه و. نو راځئ قدرمنو اوریدونکو ځوانانو ورونو او خویندو چې د خپلو زړونو پالنه او ساتنه د الله په عبادت او په اخلاص سره وکړو تر څو الله رب العزت زموږ په اخلاص سره موږ د منکراتو د فجایعو او د فسادونو نه وژغوري. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هم د اخلاص په مټو وکړی شول چې خدای ته نږدې شي او لومړی مقام خپل کړي. الله رب العزت په اړه فرمایي واذکر فی الکتاب موسی انه کان مخلصا وکان رسولا نبیا. او په دې کتاب کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه، یعنی په قرآن کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه. هغه د خدای یوه غوره کړی شوی شخص او پیغمبر و. ډیره حیرانوونکې خبره خو دا ده چې ابلیس د الله تعالی له مخلصو بندګانو پرته په ټولو انسانانو کې نفوذ لري. ابلیس او شیطان هیڅ کله نشي کولی چې د الله مخلصو بندګانو ته نږدې شي. شیطان چې څه زړه وغواړي له موږ سره کوي، خو په موږ کې یوازې له هغو خلکو سره کولی شي چې هغه الله ته مخلص نه وي. هغه بندگان چې الله ته مخلص دي شیطان ورنږدې کیدلی هم نشي. تاسو ګورئ الله رب العزت په سورة الصاد کې فرمایي قال ربي فانظرني إلى يوم يبعثون قال لك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. کله چې الله رب العزت شیطان له جنت وویسته نو هغه ویل ای زما پروردګاره چې دا خبره ده نو بیا ما ته تر هغه وخته پورې مهلت راکړه چې دوی دویم ځل لپاره ته ژوندي کوې، تر هغه وخته پورې ما ته مهلت راکړه. الله وفرمیل ښه ده
تا ته تر هغې ورځې پورې مهلت دی چې د هغې نیټه ما ته معلومه ده. شیطان وویل ستا پر عزت قسم زه به هغوی ټول ګمراه کړم پرته ستا له هغو بندګانو څخه چې تا هغوی د دوی له جملې څخه غوره کړي دي چې هغه مخلصین دي. ابلیس پخپله اعتراف کوي، ابلیس پخپله اقرار کوي چې له یوې ډلې پرته به ټولو خلکو ته دوکه ورکوي او هغه ډله چې دوکه نشي ورکولی هغه مخلص بندگان دي. نو له خپل رب سره د هر بنده د اخلاص په اندازه به شیطان له بنده نه لرې وي. د اخلاص په اندازه به د بنده له وسوسې او اندېښنو څخه عاجز او ناتوانه وي. که موږ او تاسو اخلاص وکړو، د خپلو زړونو پالنه او ساتنه په عبادت او په اخلاص سره وکړو، شیطان به موږ نه لرې شي، الله ته به نږدې شو. هر څومره چې یو بنده خپل خدای ته نږدې کیږي شیطان ترې لرې کیږي. هر څومره چې بنده له خپل خدای سره اخلاص کوي په هماغه اندازه شیطان له بېلارې کولو څخه ناتوانه کیږي. ځکه له الله سره د نږدېوالي او اخلاص په صورت کې شیطان دا جرأت نشي کولی چې سړي ته نږدې شي.